السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او رستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. د اوسپنې ویلې کولو فابریکو تولیداتو کې زیاتوالی راغلی. بهر ته د کابار قاچاق له مخنیوي وروسته د اوسپنې ویلې کولو فابریکو تولیدات زیات شوي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت ویلي چې د کابینې د 18مې مصاحبې د پریکړې له مخې له هیواد څخه د زړو اوسپنو او کابار صادرول او قاچاق د پخوا په څیر په مطلق ډول بند دي. یاد معاونیت ویلي چې د کابار او زړو اوسپنو د صادرولو او قاچاق له مخنیوي وروسته د اوسپنې ویلې کوونکو فابریکو د خامو موادو سوم د حل شوي. د تولیداتو په کچه کې د پام وړ زیاتوالی راغلی او د حکومت له لورې پر تولیداتو د پام وړ مالیه کمه شوې ده. یاره ریوي چې اوس مهال د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د اوسپنې ویلې کولو لسګونه فابریکې فعال دي چې په نړیوال معیار برابر د ګاډرو، ګول سیخ، المونیمي او نورو بیلابیلو توکو تولیدات لري. نه ټانکره بې کیفیته تیل له فرا ولایت بیرته ایران ته ګرځول شوي. د سټانډر ملي اداره وایي له ایرانه وارد شوي نه ټانکره بې کیفیته ډیزل د فرا ولایت له اتاویا میل بندر څخه بیرته ایران ته ګرځول شوي دي. د سټانډر ملي ادارې ویان عاشق الله وزیری ویلي چې دغه اداره هیواد ته د بې کیفیته توکو د واردولو مخنیوي کلک هوډ لري. وزیری له ټولو سوداګرو غوښتي چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي او د سرغړونې په صورت کې به له قانوني چلند سره مخ شي. د افغانستان د سټانډر ملي ادارې د تېرې کب میاشتې په 14مه هم ویلي وو چې له ایرانه وارد شوي 18 ټانکره بې کیفیته تیل د فرا او نیمرود له بندرونو بیرته دغه هیواد ته ګرځولی دي. له دې مخکې هم څو ځله بې کیفیته تیل ایران ته ګرځول شوي او په دې لړ کې د تېرې کب میاشتې په 15مه هم له ایرانه وارد شوي 90 ټانکره بې کیفیته ډیزل د هرات له اسلام کلا بندر بیرته ایران ته ګرځول شوي وو. د لومړي ځل لپاره د افغانستان صادرات 2 میلیارد ډالرو ته ورسېدل. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان صادرات 2 میلیارد ډالرو ته رسېدلي دي چې د 1400 لمریز کال په پرتله 115% او 1399 لمریز کال په پرتله 168% زیاتوالی ښیي. د یاد وزارت د څرګندونو له مخې د 925,403,609 ډالرو په ارزښت د ډبرو سکاره، پومبا، وریجی، انار، ممیز، انځر، انګور، انجا، جلغوزی او پیاز پاکستان، هند، ازبکستان، تاجکستان، چین، ایران، عراق، ترکیه، قزاقستان او عربی متحده اماراتو ته صادر شوي دي. فاریاب کې 2 ښوونځي ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د فاریاب د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د دې ولایت په دولت آباد او خواجه سرپوش ولسوالیو کې د نجونو او هلکانو لپاره 2 ښوونځي ګټې اخیستنې ته وسپارل شوي دي. دغه ښوونځي د ناروې هیواد په مالي ملاتړ د 11 میلیونه افغانیو په ارزښت د اکتید دفتر د کلیو د پراختیا پروګرام له لارې جوړ شوي دي. دغه راز د فاریاب ولایت پوهنې ریاست وایي په دغه ولایت کې د 1550 فعالو ښوونځیو له ډلې 115 ودانۍ نه لري او زده کوونکي په جوماتونو، تر خیمو او ونو لاندې په آزاده فضا کې په بد حالت کې زده کړې کوي. د افغانستان بانک سبا 14 میلیونه ډالر لیلاموي. د افغانستان مرکزی بانک اعلان کړی چې سبا د چهارشنبې په ورځ 14 میلیونه امریکایي ډالر د داوطلبۍ له لارې لیلاموي. د افغانستان مرکزی بانک د یو ټویټ په خپرولو سره سوداګریزو بانکونو، صرافانو او د پلي خدمتونو له شرکتونو چې پر شرایطو برابر یې غوښتي سو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. یاد بانک زیاته کړي چې د لیلام ګټونکي باید خپل حسابونه د لیلام ورځې تر پایه تصفیه کړي. مرکزی بانک زیاته کړي چې د اسعارو د لیلام په داوطلبۍ کې د معاملاتو قسمي توسیع ته اجازه نه ورکول کیږي او د داوطلبۍ ګټونکي به د خپل زم د قیمت پیسې په یو ځل په نغد ډول او په ټاکلې موده کې د افغانستان بانک ته سپاري. له ایرانه نږدې 2000 افغان کډوال هیواد ته راستانه شول. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي پرون د 1903 افغان کډوال له ایرانه بیرته هیواد ته راستنه شوي دي. دغه وزارت په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې دغه کسان د هرات د اسلام کلا له لارې هیواد ته راغلي دي. سرچینې لیکلي چې د کډوالو چارو وزارت استازوالیو لخوا د راستنه شوو کډوالو له سروې وروسته
228 کسان د مرستو ترلاسه کولو په موخه د ملګرو ملتونو د کډوالۍ نړیوال سازمان ته ورپیژندل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې په تېر یو کال کې له ایرانه نږدې 528,000 افغان کډوال یا ارکل شوي چې دغه هیواد پرېږدي او یا هم په خپله خوښه بیرته افغانستان ته راغلي دي. اوکراین ته د آلمان 18 لیوپارډ ټنګونه رسېدلي دي. الماری رسنۍ ویلي چې دغه هیواد 18 لیوپارډ ټنګونه اوس مهال په اوکراین کې دي چې وړاندې بارلند دغو ټنګونو د ورکړې ژمنه کړې وه. تر دې وړاندې د آلمان دفاع وزیر بوریس پیټریوس ویلي وو چې فکر نه کوي چې د اوکراین جګړه د ژر پای ته ورسیږي، نو ځکه اړتیا ده چې دغه هیواد ملاتړ وشي. نوموړي زیاته کړي هغه ټانګونه چې دوی له اوکراین سره ژمنه کړي ټول به د روانې میاشتې تر وروستۍ اوکراین ته ورسیږي او دغه هیواد سرتیرو ته د ټانګونو د کارولو زده کړې ورکړل شوې دي. د آلمان دفاع وزیر ویلي وو چې هیواد به یې سل لیوپارډ ټانګونه د روانې میاشتې تر وروستۍ اوکراین ته واستوي. تر دې وړاندې د اوکراین دفاع وزیر او نورو چارواکو هم ویلي چې له روسیې سره د مبارزې لپاره ډیرو وسلو او مهماتو ته اړتیا لري. امریکا کې یوې نجلۍ شپږ زده کوونکي په ډزو وژلي. د امریکا د ټینیسي ایالت د ناشویل په ښار کې په یو ښوونځي کې یوې نجلۍ د ډزو له امله شپږ تنه وژلي چې درې د همدې ښوونځي زده کوونکي وو. پولیسي ویلي چې مشکوک برید کوونکی یې ویشتلی او وژلی دی. راپورونه وایي 28 کلنه بریدګره د همدې ښوونځي پخوانی زده کوونکی وه. د ناشویل په ښار کې پولیسي ویلي چې د برید کوونکي سره دوه نیمه اتوماتیک ټوپک او یوه توپانچه وه. پولیسي ویلي چې ښوونځي ته تر رسېدو وروسته معلومه شوه چې برید کوونکي د ښوونځي په دویم پوړ کې وه او له همغه ځایه په خلکو ډدې کولې. پولیسو د برید کوونکي د هویت او دا چې ولې هغې دا برید کړی څه نه دي ویلي. میدان وردګو کې د 19 میلیونه افغانیو په ارزښت پروژې بشپړې شوې. د میدان وردګو ولایت په پانتون کې د 19.2 میلیونه افغانیو په ارزښت بیلابیلې پروژې بشپړې او ګټې اخیستلو ته وسپارل شوې. د دغه ولایت چارواکو ویلي چې د 4.5 میلیونه افغانیو ترمیمتي، د 15 میلیونه افغانیو د سولري برېښنا، د 1 میلیون افغانیو د کمپیوټر لیب او سولري برېښنا، د 2 میلیونه افغانیو د کتابتون لپاره د پارټیشنونو، د 4.2 میلیونه افغانیو د پانتون د زرغونتیا لپاره د سولري برېښنا او د اوبو رسولو، د 3 لکه افغانیو د انټرنیټ او د 1 لکه افغانیو په ارزښت د تجهیزاتو پروژې ټول ټال 15 پروژې کېږي بشپړې شوې. چارواکو دغو پروژو د تمیل او نور جزئیاتو په اړه څه نه دي ویلي. میدان وردګ د افغانستان له هغو ولایتونو څخه دی چې په تیر کې پکې د بیا رغونې پروژې ډېرې کمې عملي شوې او خلک یې له ډېرو ستونزو شکایت لري. او وروستی خبر دا چې تیر کال بامیانو کې د کچلو حاصلات 40% کم شوي. تیر کال په بامیان کې د کچلو حاصلات 280,000 میټریک ټنه وو چې د وړم کال په پرتله 40% کموالی ښیي. د بامیانو صنعت او سوداګرۍ امیر نعیم رضایی وایي په دغه ولایت کې تیر کال د کچلو حاصلات د وړم کال په پرتله د پام وړ کم شوي دي. نوموړي ویل په 2014 کې د کچلو حاصلات شاوخوا 380,000 میټریک ټنه وو، په داسې حال کې چې دا رقم په 2001 کال 280,000 میټریک ټنو ته ټیټ شوی دی. هغه زیاته کړه په بامیانو کې د کچلو د حاصلاتو کمیدو عمده لامل وچکالی وه. د بامیانو د کرنې رئیس مولا ګلاب دین ربدوز د یارې موضوع د تایید تر څنګ وایي که څه هم دغه ولایت د کچلو په حاصلاتو کې د افغانستان په کچه یو غنی ولایت دی، خو تیر کال کې حاصلات د 2014 کال په پرتله کم شوي دي. د هغه په خبره په تیر کال کې د کچلو د حاصلاتو د کموالي عمده لاملونه د سرې د بیې لوړوالی، طبیعي آفت او په ځانګړي ډول وچکالي وه. نوموړی هیله مند چې په تیر ژمي کې د ډېرې واورې ورېدو له امله د سږني کال حاصلات ښه شي. هغه همداراز زیاته کړه د بامیان کرنې ریاست روان کال د اوبو سرچینو د مدیریت پلان لري او همداراز 3,000 کروانګرو ته اصلاح شوي تخمونه او کرنیز درمل ویشي. نوموړی وایي په پام کې ده چې د کرنې وزارت په 2002 کال کې د بامیان د کرنې د ودې په موخه څه باندې 340 میلیونه افغانۍ ولګوي. د هغه په خبره د دې تر څنګ همکارو مؤسسو هم په دغه ولایت کې د کرنې د ودې په موخه د همکارۍ ژمنه کړې ده. د بامیانو پوهنتون استاد ډاکټر عبدالسمد پویش وایي چې تیر کال په دغه ولایت کې د کرنیزو محصولاتو کمیدو عمده لامل طبیعي او کرنیز آفت وه.